مدرسو سو کړل زمنګ یو مرګره دی لوی مشهور سرجن دی یو ځل مدرسې تراله نور مرګروی جی دی یو سو خبر یو کی هغه وی زوري دول راغله مزه یو دو ټکی وکا هغه یو دو خبرې کړي وی ناشنا وی زما ډیر خوښ شوې زخو سحیثیت لرم د دنیا خلق زمانه ټیم علی زیو یو مینټ خلق ل په زرګونو روپو ورکو خو بیا زه په خپل ټیم کې کوشش کوم چې ټیم وباسم مدرسې ته راشم درس تکینم الله او د الله د پیغمبر خبري واورم زه د میډیکل کالج پروفیسر ما او زما د سټوډنټانو په باره کې شکایتونه مال راځي کله مور او پلار کله رشتہ دار کله دوستان کله گاونډیان جی دا ظالمان دی دا بد کردار دی دا بد معاشان دی دا بد اخلاق دی فلان فلان زاغی تیو آسان ٹکے کوم بس خلن جواب ورکو چی مالا مرالی گلی دی میڈیکل کالج تا دی دا پارا چی زتی ڈاکٹر جوڑ کم زخپل کار کوم زدی تا سبق خیم ڈگری ورکم چی قابل وی دردر واپس درو لیگم چی والے دا ڈاکٹر سے کتاسو ددی نا گیلا پتوگا دا انسانیت کوئے او دی نا تما دا اخلاقی عالیو کوئے دیکھ خیست صفات گورے نو بیا میڈیکل کالج کی ڈاکٹر جوڑی گی انسان نہ جوڑی گی انسان چی انسان جوڑی گی مدرسے تے لے اپا مدرسہ کی جوڑی گی التے ہو لے گئے خپل بچی مدرسو تو لے گئے چی انسانان خوشی کر خفقی گئے مزما عوام رونا منگا دا عصری تعلیم خلاف نہیں زما بچی پسکول کے سبق ہوئی ددی ټول علماء بچی منددی مخالف نہیں ہو خو انسانیت نشتا التا انسانیت نشتا د معاشری د بگاڑ کلیدی کردار اغا خلق ادا کی چی اغا ددی دارو نراوتی دی نن ڈاکٹران قاتلان دی غریب دا ابے مور کینسر باندی ککڑا شوی دا آجیس پا سود پیسی راغستی دی ڈاکٹر سے تناس دے ڈاکٹر سے پا پس چڑھو کے سرمن تیو باسی غلطی دوایانی دا خپل کمیشن دا پارا لیکی دا افسران دا دنیا دا لوی لوی حدو خاوندان دا غریبانانو دا وینو پسکلو ایلا نکی دا یتیمانانو دا حق پوالو دا کنڈو دا حقوق پوالو ایلہ نکی جائز کار بغیر در رشوت نہ نکی پر رشوت ناجائز ہم کئی تپدی پویا ایمان تفصیل مغوا دینا تو زمان زیاد خبر 22 قسمہ نظام تعلیم عصری زمان پر تعلیمی اداروں کی رائج دے طبقاتی نظام فرقہ واریت دے دا غریب بچے یو شان سبق ہوئی دا مالدار بچے بل شان سبق ہوئی ماتے ادارو دا طرف نہ خطر آگے جناب ستاسو خبری خلق پر شوق آوری قوم یو سانحی تا مخامخ شوے دے یو علمیہ جوڑا شوے دا زمن دا پرائمری سکولونو 60% معصومانی جینا کے 40% معشومان علاقان دا آئیس غندی خطرناک نشکی مبتلا شوی دی سلو کش پیتا معصومانی پرائمری والا سم رہی لسو کالو نہیں خواہ دا لسو کالو نہیں پرائمری والا سلو کش پیتا جینا کے دا ٹافی پا نم باندی دا پوڈرو نا خطرناک نشا آئیس ورطا ورکڑے کی گی سوک رسائی سوک ورکڑے سلو کی سلویخ معصومان لکان پدی لوی زہر قاتل و جلی کی
زمن پہ انجینئرنگ یونیورسٹو کی یو انجینئر پیدا نشو چیزما سڑک جوڑ کی چین نہ بہ انجینئران راضی زمن پہ میڈیکل کالجونو کی یو ڈاکٹر پیدا نشو چیزما د وزیر صاحب د ٹوخی علاج کی دے بلندن تزی تالی او لگوئے دا دمرا فنڈنگ گتی خوچت وئے مدرسو سو اکڑل اہل مداری سو سو اکڑل تما تا دا غرپ سک جماعتو خایا چی امام تیل پکی مولانی مدرسی در کڑے دے تما لپ زنگل کی جنازو خایا مڑے او خایا چی جنازی لے امام نی ما ته چرت په بیابان کې واده وخایه چې نکاله مولا صاحب نه رسیدلی دلته خو جګړې دي یو عزب کوم بل عزب کوم تاله یو ډاکټر پیدا نشو ستادا تعلیم دی زما بچی چې تاله راشي ته ایک دونی دونی دو دونی چار یو ب دوه کې دوه ب سلور کې سلور ب شپک کې شپک با تکې اتب لس کې لس با بس زه خو ستړی شم تم چلتے رہو تم چلتے رہو چلتے رہو چلتے رہو کہاں تک الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر دغه سوچ دے کنا خشت اول چونی حد معمار کج تا سوریا میرا و دیوار کج ایزویا یو بدو کے پلار بخپا کے دو بسلور کے مور بجڑے سلور بشپک کے اللہ نا فرمانی بکے شپک بات کے در رسول اللہ فیصلی خپولان دے براخ کے ولی پیر سے بلدی پیوی کد خریوی کد سپیوی تا پوئے گی دیوی منگلا حلال حلام نا منگل دی روپے منگل دی روپے دا سوچ دے دا ذہن دے سنگ بیا روپے گٹی او ہو بیا خپل اداروں تو گورے خپل تانوں تو گورے خپل کچرو تو گورے او لاڑشے ہو گورے دا انسانیت دا سبق دے گورا معشوم تو اے فار ایپل دا انگلیش از دا کل گناہ نہ دا خدا چ انگریزان ہوتا دا اللہ و دا اللہ دا رسول پیغام ہو رسے ڈیرا خدا خو سبق سرے تعلیم سرے تربیت سرے ڈومبنے ٹکے ڈومبنے ٹکے بطن شاہ سے دا ایپل دا مانا دا بخورے دا بڑکے دا دوزخ بڑکے الف انا مالا چی مدرسی تت بچے را لی گے زور تسوے ایزو یہ ہوا آیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ زمان خیر خواہ دے دوست دے داغ پنا کی زانور کم شیطان زمان دشمن دے اللہ تمیتی ہو ساتھی بسم اللہ الرحمن الرحیم ایزو یہ یاد کا یاد کا منگ ہیچ نیستیو زمنگ اللہ زمنگ اللہ زمنگ اللہ مختار کل دے منگ اللہ نہ غیر سن شکو دے اگر رحمان و رحیم تو نے نسل کا تعلق رب سے توڑ کر سب سے جوڑا میں نے سب سے توڑ کر رب سے جوڑا استازما دا فرق دے استاد کالج اسٹوڈنٹ خپل استاد پسی ملنڈی کی زما د مدرسی طالب دو استاد پیزار گرزئی اسلا پکار دا گتیو چتا وے پا مدرسو پرائمری سکولونو کی آئیس زما د ٹولی دنیا پا ٹولو وطن پا دیز لکونو طالبانو د مدرسو کی یو سرگٹس کلو والا طالبو خایا آئس نشی تصور نشی مدرسی سو اکڑ نون والقلم وما یسترون
کلام بی مجنون طول دنیا وی دا بیک ورڈ خلق دی دا دتیانوسی سوچ لرون کی خلق دی دا مدرسو والا چنی منی دا چنی نے دیکھا اصطلاح دا چنے ہوئے چنے ہوئے چنی اصل کی چنے دے نو چنے دے ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا اصطفینا من عبادنا اصطفینا اللہ وی میں نے ان کو چنا ہے تچی اور تچنے وی دا چنا دے اصطفینا دا تاسو چس پک گورے دا اوزگار دی دا بیکار دی دا دلاری دا ترقے رکاوٹ دی نانا